د زړو بانک نوټونو له ډیروالي شکایت دلته د ننګرهار ولایت اوسیدونکي په بازار کې د زړو بانک نوټونو زیاتوالی هغه څه بولي چې خلکو ته یې ګڼې ستونزې راولډې کړې دي. دوی وایي په بازار کې د بېلابېلو توکو د رانیولو په وخت کې ډېری وخت خلک د راکړې ورکړې پر مهال د نوټونو د زړښت له امله سره په جنجالونو او لفظي شخړو اختوي. خلک له حکومته غواړي چې بازار ته د نوي بانک نوټونه وړاندې کړي، خو له خلکو هم غواړي چې د نوو بانک نوټونو ساتنې ته دې جدي پام وکړي. دا بانک نوټونه راټول شي په ټول په دې خاطر باندې دا کوم زړه بانک نوټونه که بانکونه ورکوي او که نور عوام یو د بل سره پکې تبادله کوي یا فرض مثال یو جنس پرې اخلي نو زیاتره موږ سره لږ مشکلات سره مخ کېږي. سل فیصده کې دېرش فیصده روغې دي، دغه اویا فیصده چې دي دا ټول شلېدلې دي. په دغه لحاظ موږ دغه توجه غواړو د هم د اسلامي امارات نه دغه پیسو په اړه نوې لوټونه راشي، ساتنې باید وکړو، بس احتیاط سره ډېر وکړو خپل ملت پیسې. د جلال آباد ښار صرافان او زړو بانک نوټونو رغونکي هم په بازار کې د زړو بانک نوټونو شتون اندېښمن کړي او له حکومت غواړي چې ژر تر ژره د بانکونو له لارې زاړه بانک نوټونه راټول او نوي دیو وویشي. دوی هم د خلکو په څیر د نوو بانک نوټونو په ساتنه ټینګار کوي. دې زړو پیسو سره موږ ډېر په مشکلات وي چې بس ګاګ دی چې ورکوو هغه نالي هغه بېرته موږ ته واپس راکوي. موږ نه بېخي لاره خطا ده. موږ د طالبان ورونو نه دا غواړو چې دا زړې پیسې والي او موږ ته مقابل کې نوی راکي. دا عوامو نه دا د تقاضا کوو، دا سوال ورته کوو چې وروره تاسو دا پیسې په بټوه کې وساتئ. دې زړو روپیو باندې اټیوالې څه شی نه ورکوي. دا ته وګوره، ام نمبر بدلې پکې شته، خرابې پکې شته، بانک یې نه بدلی، بانک یې نه بدلی. دا ته وګوره، چلولو دي دا یو دانه بانک نه اخلي، څوک یې نه اخلي. دې باندې موږ څه شی وکړو؟ موږ هم مجبور یو. په همدې حال کې د افغانستان لوی بانک مسولین هم مني چې د هیواد په کچه په بازار کې د زړو بانک نوټونو کچه لوړه شوې ده. دوی وایي د همدغې ستونزې د حل په پار به ډېر ژر په دولتي او خصوصي بانکونو کې د زړو بانک نوټونو د راټولولو او نو د عرضه کولو لړۍ پیل کړي. دوی وایي د ګڼې ګوڼې د مخنیوي په موخه به په لومړي سر کې لسګون او شلګون بانک نوټونه راټول او وروسته به یې د لوړو زړو بانک نوټونو د راټولولو لړۍ هم پیل کړي. افغاني بانک نوټونه یوه لویه برخه مندرس او زاړه شوي دي چې هیوادوال یې په ورځنیو راکړو ورکړو کې له یو لړ ستونزو سره مخ کړي دي. د افغانستان بانک په پام کې لري چې د 1444 کال د ذوالحجې د میاشتې په 14 نیټه په ټول هیواد کې د افغانیو د تعویز یعنې زړو بانک نوټونو د راټولولو او په بدل کې د نوي بانک نوټونو د ورکړې پروسه پیل. د افغانستان بانک د مسولینو د معلوماتو له مخې زړو یا مندرسو بانک نوټونو د مشخصاتو په اړه معلومات د افغانستان بانک په ټویټر او فیسبوک پاڼو خپاره کړي او همدارزی په ځینو ځایونو کې اشتهارونه هم خپاره کړي چې خلک یې د لیدلو وروسته په مشخصاتو پوهېدلی شي او د همدې خپاره شوو معلوماتو په بنسټ کولی شي مندرس بانک نوټونه بانکونو ته یوسي او په نوو یې بدل کړي. دوی دا هم وایي چې د زړو بانک نوټونو د نوي کولو په صورت کې هر بانک مکلف دی چې سر په سري بدل کړي او په منځ کې یې کوم پیر ونکړي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.